پیمان فیلم، مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه ساز برنامه های اجتماعی. ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم باذنه حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الاخره ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. صدق الله العظيم. بدر کې وحد کې اول فتح وشو بیا شکست وشو، اوس الله رب العالمین د شکست اسباب باندې خبره کوي چې شکست په دې وجه باندې وشو چې الله خپله وعده پوره نه کړه، او شکست که په دې وجه باندې وشو چې مسلمانانو کې کمزوري وه، نو اوس الله د مسلمانانو کمزوری د هغې مخې تک دی. دنیا کې دا قانون دی که په یو جنگ کې شکست وشي یا فتح وشي. که فتح وشي نو فوزی جنرال چې چا فتح کړي نو هغه خپل ډېر صفتونه کوي او مدحه کوي او ډېرې دبا پې کوي او دوړې کوي او پرړې. که شکست وشي نو بیا هم په نورو خلکو باندې ملامتي اچوي او هغه چې کوشش کوي چې ځان ملامتي ځان نه لري. خو دلته چې کومه تبصره کیږي نو هغې کې د شکست دوه قسمه اسباب څېړل شوي، یو د منافقینو دوکا او چل چې عبدالله ابن ابی ابن سلول 300 کسان د مسلمانانو د صف نه لرې کړو، د مسلمانانو په صف کې یو قسم ضعف او کمزوری راوسته د تعداد په لحاظ. د شکست دوم سبب هغه په جبل الرومات باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم د سعید ابن جبیر رضی الله تعالی عنه مشرۍ کې کوم مجاهدین کینولي وو په جبل الرومات باندې، او هغې ته ویلي وو که فتح شو که شکست شو تاسو به که فتح شو او که شکست شو تاسو به دا غر نه پرېږدئ. دوه دریم چې بعضې خلکو نه لږه بې صبري وشوه، ځکه شا خوانم حمله وشوه، مخکې خوانم حمله وشوه، نو څه خلکو نه لږه بې صبري وشوه. د دې درېو شیانو د وجې نه شکست شوی دی. الله خپله وعده پوره کړې ده د مرستې. ګورئ خبره دې نه شروع کیږي، ولقد صدقكم الله وعده، ولقد او یقینا صدقكم الله، الله رښتونې کړې وه تاسو سره. صدقه ریختونې کړې وه کوم تاسو سره، الله الله، او یقینا ریختونې کړې وه تاسو سره الله وعده خپله وعده د نصرت او د فتح او د کومک. اس په هغه وخت کې تحسونهم تقتلونهم چې تاسو کافران وجل بإذنه د الله په اذن د الله په مرسته د الله په کومک، حتی تر دې پورې اذا فشلتم چې تاسو کې فشل پیدا شو. تفسیر مدارک کې علامه نصفی لیکلي الفشل الجبن وضعف الرأی. فشل بزدلی ته وایي او فشل ضعف د رایې ته وایي. حتی اذا فشلتم، تفسیر مزاری کې قاضی ثناء الله لیکلي حتی اذا فشلتم ای ضعف رأیکم، رایم ضعیفه شوه. څنګه رایه ضعیفه شوه؟ کمزور رایم ورکړه،
کله چې په جمال الرومات کې اختلاف پیدا شو چې کته کیږو که نه کته کیږو، نو تاسو هلته کمزورې رایه ورکړه. و ملتم الی الغنیمت، غنیمت طرف ته مایل شوی. فان الحرص من ضعف العقل، ځکه حرص دا د رای کمزوری ده چې سړی په داسې مهم جنگ کې توجه غنیمت طرف ته کیږي، نو دا ضعف رای ده. حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر، او جګړه مو کړه په امر د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې، امر کې تنازع وکړه. د رسول الله امر دا و چې کنډو مه پرېږدئ، غر مه پرېږدئ، او تاسو خپل امیر سره پکې په اختلاف شوی، هغه وایي مه ځئ، تاسو راغلی. وعصیتم، نافرمانی مو کړه. من بعد ما اراکم، پس د هغې نه چې الله وښود تاسو ته ما هغه شی تحبون چې تاسو یې خوښوئ، پس د هغې تاسو نافرمانی وکړه چې الله هغه شی در وښود چې تاسو یې خوښوئ. څه شی دی؟ الغنیمت و الظفر، غنیمت او کامیابی. ولکه خو مسلمانان کامیاب شو، غنیمت مخې ته پروت، کامیابی راغله، د هغې نه پس تاسو د امیر د خبرې نافرمانی وکړه یا د رسول الله د خبرې. منکم، بعضو په تاسو کې، من هغه و یرید الدنیا، چې دنیا یې غوښته چې مانې غنیمت ډېر جمع کړي. و منکم، او بعضو په تاسو کې، من یرید الاخره، هغه دی چې آخرت غواړي. عبدالله ابن مسعود نه روایت دی، قال ابن مسعود ما شعرنا ان احدا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يريد الدنيا وعرضها حتى كان يوم احد، وي موږ دا ګمان نو چې زمونږ په دې ډله کې بم داسې څوک خلګي چې دنیا سره محبت کوي، تر څو چې احد راغلی. نو چې احد راغی، نو الله خپله تبصره وکړه د شکست په اسبابو کې، چې الله تبصره وکړه، نو وفرمایل منکم من يريد الدنيا، څه په تاسو کې هغه دي چې د دنیا اراده لري، ومنکم من یرید الاخره، او څه په تاسو کې هغه دي چې د آخرت اراده لري. بیا سر ته لاړ شئ. ولقد صدقکم الله وعده، الله رښتونې کړه تاسو سره خپل وعده. اذ تحسونهم، چې کله تاسو دی وجل، بیا تاسو فشل، تنازو، عصیتم. منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الاخره، خبره چې پیدا شوې، ثم صرفکم، بیا الله راواړولی تاسو عنهم، د کافرانونا. ثم صرفکم، بیا الله راواړولی تاسو، صرفکم، ردکم عنهم بالانهزام، تاسو الله راواړولی دا غوی نه، یعنی هغه مسله ختمه شوه چې تاسو هغې وجل، هغه مسله ختمه شوه چې تاسو هغې باندې برلاسي وه، الله تاسو د هغې نه راواړولی، یعنی شکستم وخوړ را دې خوا شو. خا شکستم والے وخړ، لیبتلیکم، دې د پاره چې الله تاسو وازمائی، یعنی دا کومې غلطۍ او کمزوری چې وشوې د دې معنا دا نه ده چې تاسو د خدای دښمنان شوی، اوس درته خامخا شکست درکوي، نه مسلمان نه خطا راځي. شکست دې د پاره و، لیبتلیکم، دې د پاره چې الله ستاسو امتحان وکړي. قرطبی کې لیکلی دی، لیمتحن صبرکم علی المصائب وصباتکم علی الایمان عندها، چې الله ستاسو امتحان واخلی چې په مصیبتونو باندې او په تکلیفونو باندې تاسو نه صبر کوئ، او د مصیبتونو په وخت کې د ایمان په متطلباتو او د ایمان په غوښتنو باندې سونه درېدای شي. امتحان الله غسته. ولقد عفا عنکم، او یقینا الله تاسو ته عفو وکړه. یو معنا خو واضحه معنا ده چې دا کومه غلطي تاسو نه وشوه، نو د هغه نورو نیکیو جهادونو او ښېګڼو په وجه باندې الله دا تاسو ته عفو کړه. په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو، یو معنا ده. دومه معنا تفسیر مظهری کې لیکلي، ولقد عفا عنکم بألم یست بألم یستأصلکم، دا علامہ ابن عطیه غرناطی لیکلی دی، او قاضی ثناء الله پانی پتی لیکلی، ولقد عفا عنکم، او یقینا الله در تعافا وکړه چې بیخ بنیاد دې ته ونه ویست، ځکه چې اخوان هم در باندې دښمن راغی،
دی خوانم در باندې دښمن راغی او غلطي م ستاسو واچه کنډاوم پرېښود نو که الله افه نه وی کړی نو د ټول به ختم کړی وی خو بیا هم در سره الله نیکی وکړه دا مظهري لیکلي او بیا ابن عطیه لیکلي دی یو مظهري چې هذا رأی ابن جریج دا د ابن جریج رایم ده وابن اسحاق وجماعت من المفسرين او د مفسرون دی او جماعت رایا ده ابن عطیه لیکلي دی ويحتملوا اخبارا بانه عفا عن ذنوبهم في قصه احد او دا معنی هم صحیح ده لکه ما چې اول وکړه وي دا احتمال هم لري چې معنا یې دا شي چې په دې احد کې تاسو نه کوم تقصیرات او لغزشات او کمزوری وشوې دا ما معاف کړه دواړه معناګانې مفسرونه لیکلي په دې باندې پوه شو که پوه نه شو د ابن عطیه او د مظهري تفسیر نه خو دا معلومیږي چې غوره معنا دا همدا دوهمه ده ځکه دا لیکلي دي چې ویحتملو اخبارا د دې احتمال هم شته دی چې معنا یې دی چې دا خطاګانې مې معاف کړې صحیح ده خو دواړه معناګانې صحیح دي قرآن عظیم الشان داسې جامع غونې لفظ استعمالوي دا معنا هم چې عفو مې کړی عفو یې دنه وکړه معاف مې کړی چې ټول یې ونه وجلی تاسو خطا مې معاف کړه او دا معنا هم صحیح ده چې خطایي د غلطیانې ما معاف کړې والله الله ذو فضل علی المؤمنین مهربانۍ والا دی الله علی المؤمنین په مؤمنانو باندې الله مؤمنانو باندې مهربانۍ والا دی داسې نه کوي چې په ار غټو وړوکي شي باندې ونیسي او فوري سزا ورکړي الله مؤمنانو باندې مهربان اذ تصعدون ولا تلؤون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم فاصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما اصابكم والله خبير بما تعملون اذ تصعدون كلا تاسو خطي يا لرت لي من دم وهل تختي دي تفسير مدارك کے لیے الاسعاد الذهاب في الارض اسعاد مانا دادا چزمکا کتا دسی منڈا وحی وزی فقال سعید في الجبل واسعد في الارض عربان وی سعادا فی الجبل یعنی غرطا و خطا و اسعادا فی الارض یو زمکا کی منڈک لی خودی خبر آبانی پوشو کو پہلے از تسعیدون چکل از مکا کی تاسو منڈا و حلا و لرت لی دو میدان جنگ نا اس دا خبر کم زی سر تلال لی دا بیا سر تلال شای سم صرفکم بیا الله را واړولی تاسو د عنهم د کافرانو نه یعنی شکست درکه کله از تسعدون کله چې تاسو تختیدی او منډه وهله ولا تلؤون علی احد او سټم نه راکاږه او سټون هم نه راکاږه ول په چا باندې یعنی چاته هم شاته کتې نه مخکې منډه کول والرسول او پیغمبر یدعوکم تاسو رابلی فی اخراکم یعنی فی آخرکم ستاسو پا آخر که ستاسو شاتا اغا تاسو رابلی چرا شی نبی علیہ السلام باواز کو الی عباد اللہ الی عباد اللہ الی عباد اللہ اللہ بندگانو ما سنگ ترا شی ما سنگ ترا شی ما سنگ ترا شی دو لس نپرا یا لس نپرا نبی علیہ السلام سر پاتیو نور خل شاتا شیو او نبی علیہ السلام د خپل زین یو انچ خوزی دلینو حنین جنگ کې چې خلق شاته شو سخته تیراندازی وشوه نو خلق شاته شو چې خلق شاته شو نبی صلی الله علیه وسلم یو انچ شاته نه شو ویل انا نبی لا کذب زه خو پیغمبر هم دروغجن نه یم انا ابن عبد المطلب او د عبد المطلب زوی مسیو بیا حضرت عباس رضی الله تعالی عنه غږ وکړ چې د بدر مجاهدینو اے د بیعت رضوان مجاهدینو تاسو څه شوئ که د عام خل تختی خو به تختی بیا خل را جمع شو چې خل را جمع شو نبی صلی الله علیه وسلم دوم هجوم چې وکړه بیا په حنین کې فتح د مسلمانانو شو نو احد کې نبی صلی الله علیه وسلم د خپل ځای نه خوځېدلی نو او بیخي نزدې په نزدې مشرکینو یو کار ته مشرکین بیخي نزدې شو
نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی من یطفو عنا ولہ الجنہ سوک بمنگ نہ دفاعو کی اللہ بجنت ورکی جو سڑی وی ز شہید شو بیا چ بخیر نزد شو بیا من یطفو عنا ولہ الجنہ سوک بمنگ نہ دفاعو کی اللہ بجنت ورکی جو سڑی وی ز شہید شو ډیر کسان شہید شو د رسول الله په دفاع کې او بیا رسول الله خفه شو ډیر وی ویل چې والله ما انصفنا هم دې سره خو موږ انصاف نه کړ چې څه مطلب به و چې څنګه هم کړی خو بله لار هم نه و او نبی علیه السلام دا مخ هم زخمی شو دم غاښونه هم مات شو سرم زخمی شو طلحه ابن عبیدالله رضی الله تعالی عنه ته چا ویلې چې دا هغه وباسه دا کوم اوسپنه چې د رسول الله په مخ کې ننوتې یا په شیشي باندې کش کړه نو هغه وی تاسو ما پرې دی زه په چل پوهېږم نو خوله باندې کش کړه پل غاښونو باندې ونیوله کش کړه یو غاښ مات شو او که شیشي باندې کش کړو نبی علیه السلام ته به تکلیف شي بیا دا بله خلکو وی خیر دی موږ به وباسو وی نه زه بس نو بیا خوله باندې ونیوله خوله باندې کش کړه او بل غاښ هغه شو تکلیف شو ته مات شو پکې هغه ته راوست بیا فاطمه بیبی راغله حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ السلام وینه نو درېده بیا فاطمه پوزه وسوځو او د هغې ایره د نبی صلی الله علیه وسلم مخ باندې او زخمونو باندې کېښود اول ورته مخ ووینځه بیا چې نبی صلی الله علیه وسلم غږ وکړ بیا صحابه راجمع شو صحابه بیرته راجمع شو او مشرکین بیا وتښتېدل ولا تلعون على احد ستونم نه راکاګول په چا باندې چې چاته وګورئ او مخکې تلئ والرسول يدعوكم في اخراكم او رسول چې دی شا طرف نه رابللی فاصابكم غما بغم لکی لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما اصابكم والله خبير بما تعملون فاصابكم یعنی فجازاكم نو جزا درکړه الله د غم د پاسه د بل غم غمن به غمن غم د پاسه بل غم غم ورپسې بل غم یعنی غمن مضاعفا غمن بعد غمن دو چند غم چا ولی چې په به غمن کې به د سبب د پاره ده سمانا معنا دا ده فاصابکم نو الله جزا درکړه غم من د غم به غم من په سبب د اغه غم باندې به سبب غم من عذبتم النبی بعصیانکم له په وجه د اغه غم باندې چې تاسو غم پیغمبر ته رسولې وو په وجه د نافرمانی د پیغمبر باندې چې هغه کنډو مو پرې دی تاسو پرې خو د یو غم خدا وو چې شکست شو بل غم دا وو چې مانه غنیمت هم د لاس نه وته بل غم دا و چې اویا کسان هم شهیدان شو ډېر غمونه وکړ فاصابکم غما نو جزا یې درکړه د غم بې غم یعنې بعد غم من پس د بل غم نه د اخرنی غم چې و دا د رسول الله د قتل غږ و چې د رسول الله د قتل غږ وشو ځکه چې عبدالله ابن قمیه بیخي نزدې شو نبی علیہ السلام باندې گزارونه ولګېدل مصعب ابن عمر دفاع ته ودرېده او جنگ یې وکړ شهید شو هغه شکل کې نبی علیہ السلام غوندې و عبدالله ابن قمی غکر الا ان قتلت محمدا الا قد قتلت محمدا ما محمد مړ کو شیطان هم غب الا ان محمدا قد قتل محمد قتل شو نو دا غم چې و دا داسې غمونه و چې دا داسې غم و چې پخواني غمونه ایر ځکه ورته وي چې فاصابکم غما بغم نو غم در ورسو پس د هغه نورو غمونو نه لکه لا تحزنو دې دپاره چې غم جن نشی علامه په هغه څه باندې فاتکم چې تاسو نه فوت شو چې فتح او غنیمت و نو د نبی علیه السلام مسله چې شوه نو هغه هر څه د خلکو هېر شو ولا ما اصابکم او چې غم جن نشی په هغه څه باندې چې تاسو ته ورسېدل چې اویا کسان شهیدان شو اوس ډېر کسان زخمیان شو بیا چې دا خبره غلطه شوه چې نه نبی علیه السلام خو ژوندی دی نو هغه نورې خبرې د خلکو هېرې شوې چې زه چې اوس نبی علیه السلام ژوندی دی والله الله خبیر بما تعملون
خبردار دی ستاسو په عملونو باندې. ثم انزل خيو ترجمه بل چم کړي لکه لا تحزنوا على ما فاتكم، واذا متعلق ده بلقد عفا عنكم ولقد عفا عنكم، يقينا الله تاسو عفا کړي، ذلك لا تحزنوا پاس سره وتړي، الله تاسو عفا کړي چې غم جن شي په هغه شیانو چې تاسو نه فوت شو او هغه چې در رسیدل، ځکه تاسو به وایئ چې بس الله معاف کړو، دا ډېر لوی غټ شی دی، که شهیدان وشو نو شوي وي، که فتح او غنیمت د لاسه ووت نو وتي وي، چا بره سره تړللی. ثم انزل عليكم من بعد الغم امنة نعاسا يخشى طائفة منكم وطائفة قد اهمتهم انفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الامر من شيء قل ان الامر كله لله. نبي عليه السلام قتل غک چې پورته شو نو صحابه خو غلي وو، نو ابو سفیان غږ وکړ افل قوم محمد، قوم کې محمد ژوندی دی، نو خلق غلي وو. بیا وی افل قوم ابن ابي قحافه، دا ابو قحافه زوی ژوندی دی، ابو بکر یې خو خلق غلي وو. بیا ولی افل قوم عمر، قوم کې عمر شته، نو حضرت عمر خو غوسناکو، نو هغه صبر ونه شو، هغه وی هو دا ټول ژوندي دي او دا الله ستاسو د خپه کولو دپاره همداسې ژوندي ساتلي دي، تاسو به پې الله خپه کوي. نو بیا ابو سفیان ویلې چې و فی القوم مسله، ستاسو مړي مسله شوي دي، یعنې پوزې او غږونه هغې خلکو پرې کړي. ویلې چې لا ما امرتو ولا نهیت، نه مې چاته ویلي چې داسې وکوي او نه مې څوک منی کړي، او نه پې خفه شویم او نه پې خوشحال شویم. دا خبره وکړه. او بیا ویلې اعله هبل جکشه هبله، لوړه شه هبل د دې بوتو، یعنی ته کامیاب شوې. نبی صلی الله علیه وسلم د دې جواب ورکوي، نو وی څه وایو؟ وی ورته وایي چې الله اعلی و اجل، الله ډېر لوی دی، الله ډېر ستر دی. بیا ابو سفیان هغه غږ وکړ، لنل عزا ولا عزا لکم، مونږ سره خو عزا بوتو ځکه مونږ کامیاب شو، او ستاسو عزا نشته. نبی صلی الله علیه وسلم جواب ورکوي، وی څه وایو؟ ورته وایي الله مولانا والکافرون لا مولا له، الله زموږ مرستندوی دی او د کافرانو څوک مرستندوی نشته دی. نو بیا ابو سفیان ویلې چې یوم بیوم والحرب بیننا سجال، دا ورځ د بدر د ورځې په مقابل کې شو، جنگ زمنګ او ستاسو په منځ کې داسې دی لکه بوکې، څوک بوکه کته کوي جګه ډکه وځي، کله سړی بوکه کته کوي تشه وځي. او ویلې کال ته به په همدې تاریخونو کې په بدر کې بیا جنگ کوو. نبی صلی الله علیه وسلم وی جواب ورکړ، ورته ویلې بالکل صحیح ده، کال ته به په همدې تاریخونو کې بیا په بدر کې به جنگ کوو. خالد ابن ولید چې کله ودید جبل رومات خالی شو، نو شاخونه چکر ولګو په جبل رومات راغی، هغه کسان هلته مړه کړه، لږونې پاتې وو، نور خو کته شو نه، تقریبا 50 نفره کې نول، ډېر کته شو لږ پاتې، او شاخونه حمله وشو. شاخونه چې حمله وشو مسلمانان حواس باخته شو، مخکې نه چې کوم مشرکان تښتېدلي وو هغه بېرته راواپس شو. امیر حمزه رضی الله تعالی عنه هم پکې شهید شو. او هنده چې دا د ابو سفیان ښځه د امیر معاویه مور، هغې د امیر حمزه خېټه پرې کړه او ځګر یې ورته واغسته، وایي چې وی خورم، ځکه د هغې پلار او تره ورور په بدر کې مړه شوي او امیر حمزه وژل. نو نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې وی خوړه، نو وینه خوړه شوی نه دی، نو وایي الله به د حمزه یا عیسی جهنم کې به الله ناچي. خو بیا ډېر شکولی و. نبی صلی الله علیه وسلم چې راغی خفه شو، وی ویلې په الله قسم که صفیه خفه شوې نه وې، صفیه د حمزه خور و د رسول الله ما وه، امیر حمزه رضی الله تعالی عنه مسله شوی و، خېټه ورته شکولې وه، هندي په ځیګر خوله لګولې وه، خو خوړ شوی نه و،
نو رسول الله وی الله بر حمزه برخه جهنم کې ناچي. او بیا چې راغې رسول الله ودرېد وی ویل حمزه سید الشهدا، حمزه د شهیدانو سردار دی. او وی ویل الله باندې قسم که صفیه خفه شوی نه وی چې زما ورورې دلته پرېښوده نو دا به ما هم دلته پرېښی وی، پرېږده چې مرغانو خوړلی وی حیواناتو خوړلی. او الله آخرت کې د مرغانو د خېټو نه او د حیواناتو د خېټو نه الله آخرت کې حشر کړی وی. خو حمزه به خو بیا به صفیه خفه شي چې زما ورور دی خخ نه. نو نبی صلی الله علیه وسلم مړي جمع کړل او کې خودل ار یو جنازه به کوله حمزه یې خو حمزه به هم تقریبا اویا جنازه وشو. او چې بیا خخاو څه شی نه و چې پېت کاپانه چولی وی لنډ سادرو چې سر به ورته پټو پښې به یې لوچېدې. چې پښې پټولې سر یې لوچېده نو ویل غطو راسه سر یې پټ کړئ وجعلوا علی رجلیه الازخر او پښو باندې سرګړی واچوئ. او بیا ویل حمزه تو سید الشهدا، حمزه چې دی د شهیدانو سردار. او هلته بیا هماغه احد میدان کې نبی صلی الله علیه وسلم ټول شهیدان چې دی په هماغه ځای کې دفن. ثم انزل علیکم من بعد الغم امنة نعاسا، بیا نازل که الله پتا سو باندې من بعد الغم پس د غمنا امنة اطمینان. دا نعاسن بدل دی د امانتن نه، دا امانه سوه د اطمینان سو. نعاسن دا پرکالی او پریخانی وه، د خوب ابتدا وه. یغشا طائفه منکم، چې دې پرکالی پټکړه یوه طائفه د تاسو نه پس خلکو باندې پرکالی راغله. بس صحابه دا واقع بیان کړه چې موږ همداسې وو، داسې راباندې خوب غونې راغی او چې هغه خوب حالت ختم شو بیرته زړه وړو او جنگ ته اماده وو. دا د الله له طرف نه یو اطمینان و چې الله پہ نازل. و طائفه، دا کومه ډله باندې نازل شوی و؟ دا چې هغه ریښتونی مؤمنان. و طائفه، یوه بله ډله وه. قد اهمتهم انفسهم، هغې پریشانه کړي وو خپلو ځانونو. هغې د دین غم کې نه و، د دین د غلبې غم کې نه و، د دین د شکست غم کې نه و، د رسول الله غم کې نه و. خپلو ځانونو پریشانه کړي چې موږ سره به اوس څه کیږي، کافران به موږ سره څه کوي. یظنون بالله، ګمانونه کول په الله باندې غیر الحق، ناحق ګمانونه. څنګه ناحق ګمانونه؟ ظن الجاهلیه، د جاهلیت ګمانونه په الله باندې کول. کدا پیغمبر وېدا به نه مړ کېده، کدا پیغمبر وېدا به شکست نه خوړه، کدا پیغمبر وېدا سره به ولې داسې کېدل. د جاهلیت ګمانونه کول په الله باندې، دوی نه پوهېدل چې پیغمبران مړه کېږي، پیغمبران شکست هم خوري بازې جنګونو کې، او پیغمبران ته د عامو انسانانو غوندې تکلیفونه هم رسي. خو دوی جاهلي ګمانونه کول. یقولون، دوی ویلې لو کان لنا من الامر من شی، لو کان لنا، کوی موږ لره من الامر، د امر نه من شی ان څه شی. ا دې معنا څه ده؟ کوه منګلره د امر نه څه شی. د دې خلکو رقم رقم شیان لیکلي، خو ما چې څونه ده لسه تکه لو قرآن وینا او تفسیر معامله کې څونه پې ځان پوه کړی. د دې خبرې مطلب دا دی چې د دې معاملې په چلولو کې او د دې اسلامي تحریک په چلولو کې او د جهادي امورو فیصلو کې که موږ سره مشوره شوی وی او زمونږ خبره منلی شوی وی داسې به نه کېده. لو کان لنا من الامر شیئون، کوی موږ لره په دې کار کې شیئون څه برخه د اختیار، نو داسې به نه کېده. په دې باندې پوه شو که پوه شو؟ قل ورته ووایه ان الامر کله لله، حکم اختیار د دې معاملې د چلولو ټول الله سره، الله سره.
بلا معنى دادا لو كان لنا من الأمر يقولون هل لنا من الأمر من شيء آیا شته موږ لره په دې کار کې څه شی یعنې دا کار هم څه د ګټې دی څه د کامیابۍ دی څه الله به زموږ مرسته او نصرت هم کوي که به نه کوي قل اووایه ان الامر کله لله اختیار ټول د الله په لاس کې دی چې کله فتح نازلې وي که کله شکست نازلې وي هر رقم فیصله چې کوي الله یې کوي یخفون دی پټی فی انفسهم په خپلو نفسونو کې ما هغه خبرې لا یبدونه لکه چې تا ته نه ظاهروي د دې زړه کې نورې خبرې دي د زړه خبره یې دا ده یقولونه دی وایي لو کان لنا من الامر شیء کوی موږ لره من الامر د کوی موږ لره د دې کار په قیادت او رهنمایی کې څه برخه د دې کار په قیادت کې په رهنمایي کې په فیصلو کې په چلولو کې موږ لره څه برخه وای او زموږ رایه منل شوې وای ما قتلنا هاهنا موږ بدلته نه مړ کېدو ځکه جنگ ته به نه راتلو دا جنگ به هم نه کوو قل وایه لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین کتب علیهم القتل الی مضاجعهم قل ورته وایه لو کنتم فی بیوتکم که تاسو په خپلو کورونو کې هم وای لبرز الذین خام خبر اوتی وی اغا کسان کتب علیهم القتل چی لکل شوی و پاغی بانده وجل چا برا که چی وجل لکل شوی و چا جل را غلی و اغید پرا قتل لکل شوی که کورونو کم وی را اوتی بوی الى مزاجعهم خپلو مزاجعو تا خپلو دا مرک زایونو تا مزجع اغا زی که چی سڑه پریوزی خپل قتل گاهونو تا خپلو مزاجعو تا دی براوتی وی همدلته مړ شوي وی که څوک په کور کې هم وی اوس بیا الله د دې حکمت بیانوي چې دا کار دا سختی دا عارضي شکست ولې وشو وليبتلي الله ما فی صدورکم د دې لپاره چې الله وازمایي هغه شیان چې ستاسو په زړونو کې دي یعنی الله ستاسو اخلاص وازمایي تاسو کې څونه اخلاص دی چې جنگ ګټل کیږي او ګټل کیږي ګټل کیږي هر سړی شاه محمود خان دی ابا وای چې به زم پکیم چار وخت ګټل کیږي وليبتلي الله ما فی صدورکم دې دپاره چې الله وازمایي هغه څه چې ستاسو په زړونو کې دی من الاخلاص د اخلاص مخلصین مؤمنین چې ای هغه د ګټې په وخت کې ولاړ وي د تاوان په وخت کې ولاړ وي که رسول الله سره یو سړی ولاړ وي نو هغه به هم دی او که رسول الله سره یو لک خلک ولاړ وي نو دا به سره ولاړ اخلاص الله ستاسو ګوري ستاسو دین سره اخلاص څومره دی وليمحص ما فی قلوبکم او دې دپاره چې الله را برسیره کی ما هغه څه فی قلوبکم چې ستاسو په زړونو کې دي والله الله علیم بذات الصدور پوه دی په رازونو د سینو باندې یمحص د یمحص معنا مخکې ما وکړه چې تمحیص التمحیص التطهیر تطهیر او پاکول ته وایي التمحیص التخلیص خلاصول خالص ګرځول التمحیص الاختبار او امتحان ته موږ درې واړو شیانو ته وایي وليمحص دې دپاره چې الله را برسیره کی ما هغه څه فی قلوبکم چې ستاسو په زړونو کې دي والله والله علیم بذات الصدور د زړونو پر ازونو باندې الله پوه دی د یو محس معنا را برسیره کی دا معنا کړې ده مولانا شیخ الهند مولانا محمود الحسن صاحب مولانا شبیر احمد عثمانی صاحب دا قابل تفسیر یې چې لیکلی څه شیان ستاسو په زړونو کې وو چې هغه الله را برسیره کی کومې وسوسې وې کوم وهمیات وو کوم خیالات وو کم غلط اندونه او فکرونه د اسلام په باره کې چې والله پیغمبر به بیخي شکست نخوري بیخي به شکست نخوري چې څوک پیغمبر یې به نه مړ کی چې څوک پیغمبر یې هغه ته به بالکل په دنیا کې تکلیف نه رسیږي چې دغه شیان چې ستاسو په زړونو کې وو چې الله د دې دا الله را برسیره کی چې تاسو یې ووایئ چې ویې وایئ نو جواب به میلو شي نو په خبره به پوه شي
په خبره به پوه شي چې اصله مسله څنګه ده. دیو جنا تفسیر المعانی کې علامه الوسی لیکلی وليمحص ما فی قلوبکم من الوساوس، کومې وسوسې چې زړونو ته راتلې چې د هغې تطهیر وشي. او که محص د تطهیر په معنا باندې شي، وليبتلی الله ما فی صدورکم، چې ستاسو په سینو کې څه چې دي هغه الله د هغې امتحانو کې چې څونه اخلاص دی، وليمحص ما فی قلوبکم، او چې زړونو کې څه شی دي چې هغه الله پاک کی، کومې وسوسې کوم غلط خیالات کوم شیان چې دي چې الله د هغې تطهیر وکړي، چې الله د هغې تطهیر او د هغې پاکوالی وکړي. الوسی لیکلی ويمحص عنكم سیئاتکم ان تبتم واخلص، چې کومه غلطي درکې وه چې اخلاص وکړي چې هغه الله رب العالمین د ته معاف کړي. اوس که ته به وایه چې دا صحابه خو ډېر لوی خلکو، نو دغسې غلطۍ په دې جنګ کې ولې وشوې؟ روح المعانی کې لیکلي قال الوسی لهنو نحن لا ندعي العصمت في الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین خو هغسې معصوم نه دي لکه انبیا چې معصوم وي، خو انسانانو، ولا نشترطها في الخلافة، او عصمت د ټولو غلطیو نه او خطاګانو نه دا په خلافت کې هم شرط نه ګڼو لکه شیعهګانو چې شرط ګڼلی دی. لیمحص یو معنا شوې ده چې دا شخص مې ځکه درکړه چې انها تسیرو کفاره، چې دا کفاره شي لذنوبکم، فتمحصکم عن تبعات المعاصی والسیئات، ان الذین بشک هغه کسان تولو منکم، چې شای واړه ولا منکم په تاسو کې، یوم التقى الجمعان، په هغه ورځ باندې چې دوه ډلې یو بل ته مخامخ شوې، کوم کسان چې وتښتېدل شای کړه، یا به هغه خلکو ته اشاره ای چې هغه په هغه غره په سر کې نولي چې مره کته کېږي، انما یقینا استزلهم الشیطان، هغه خیولي وو شیطان به بعض ما کسبو، په وجه د بعضې هغه عملونو چې دوی کړي وو. یو معنا خلکو دا کړې چې د دوی څه غلطۍ وې یا څه ګناهونه وو مخکې، د هغې د وجه نه په دې کې څه ضعف او فشل هغه پیدا شو، هغه څه قوت اظهار یې ونه کړ، والله اعلم. او چا دا معنا کړې ده چې د دوی څه ګناهونه او غلطۍ وې، شیطان ورته هغه یادولې چې هغه شی هغه شی هغه غلطي که اوس مړ شوې، هغه ګناهونو سه به مړ شي، نو خیر دی، دې جنګ نه ځان وباسه، والله اعلم. شیطان دی وخویول په وجه د بعضو هغه کارونو چې دوی کړي وو، خو الله وایي چې دا خو نیکان خلکو او لوی خلکو وو، ډېرې قربانیانې دین دپاره ورکړی وي، نو غلطي خو کیږي. ولقد عفا الله عنهم، الله د دوی نه تیر شوی دی او الله هغه شیان معاف کړي، ان الله غفور حلیم، بېشکه الله بخونکی دی او الله برد بار دی. یا ایها الذین آمنوا، د ایمان خاوندانو، لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. وزد أقديس لا الله كي بعض منافقين أو ضعيف الإيمان خلق أو جب الدين سينا بو يدل يا بيدين كم سڑا بچه سفر كم مرشو يا بجنگ كم مرشو ویلې به دا کور کې وینه مړ کېده، نو الله وایي دا غلطه خبره ده، مرګ خو په نیټه باندې دی، خو چې څوک نیټه چا پوره شو چې ارزې کې مړ کېږي، نو دا د یو فکر او د عقیدې اصلاح. یا ایها الذین آمنوا، د ایمان خاوندانو، لا تکونو کالذین کفرو، مه کېږئ د هغه خلکو په شان چې کافران شوي. وقالو لاخوانهم، او هغوی ویلیو لاخوانهم، یعنی دا قول د کافرانو وکړه، ما مخې ولې ضعیف الایمان، هغه ته لرې کیا خبره، ځکه چې قرآن خپله کفر وایي، د کافر غوندې مه کېږئ. وقالو لاخوانهم، او چې ویلي وو خپلو ورونو ته، اذا ضربوا فی الارض، کله چې هغوی سفر کوي په ځمکه کې، او کانو غزا، او یا چې کله هغوی غزا کوي غازیانی جهاد ته ځي،
لو كانوا عندنا کدی زمون پسند کې وې د کورونو کې وې ما ماتو دی بنو مړ شوی و ما قتلوا دی بنو قتل شوی. الله رب العالمین فرمایي چې په دې خو نه څوک د مرګ نه بچ کیږي او نه د قتل نه بچ کیږي چې په کور کې ناست. ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم دا خبره دی دا ځکه کوي چې وګرځي الله ذلك دغه عقیده حسرة افسوس او خفغان او زړه خوړل فی قلوبهم د دې پزړونو کې او د دې د عقیده جوړه شوې ده. یو سړی سفر کې مړ شو به دا ټول عمر دی په دې حسرت کې چې سفر کې مړ شو که سفر ته تللی وی نه به مړ شوی. چې وګرځي الله دا عقیده حسرت غم اندوه حسرت پښتو کې موږ استعمالو چې دا حسرت وګرځي الله د دې پزړونو کې کنه اصل خبره خو داسې نه ده. اصل خبره دا ده والله یحیی و یمیت الله چې دی ژوندي کول او مړه کول کوي. والله الله بما تعملون بصیر ستاسو په عملونو باندې لیدونکی دی. ولئن قتلتم او که تاسو قتل کړلی شوی فی سبیل الله په لار د الله کې او متم یا مړه شوی لمغفرت من الله نو هغه مغفرت چې د الله له طرف نه دی ورحمت او رحمت خیر بهتر دی مما دا غسنه یجمعون چې دا ژوندي خلک غونډی دا کافر چې ژوندي دی هغه دی چې کوم شیان ټولی که تاسو خدای دار کې مړه شوی یا قتل شوی نو هغه د الله مغفرت او رحمت بهتر دی د هغه سنه چې دا ژوندي کافر غونډی څه به غونډ کي څه پیسې به وګټي او څو میاشتې معاش به واخلي یو څو میاشتې کاروبار به وکړي نو دغه نه هغه د الله مغفرت او رحمت چې الله شهیدانو ته ورکوي هغه غوره دی. ولئن متم او قتلتم لیل الله تحشرون او که تاسو مړه شوی د الله په لار کې یا قتل شوی لیل الله تحشرون نو خامخا به الله طرف ته تحشرون جمع کول کیږي به اوس پوحت کې خو شکست شو نو شکست د وجه نه بیا خلک یو بل سره ګران شي وایي ته ملامت هغه وایي ته ملامت هغه وایي ته ملامت. نو نبی علیہ السلام ته الله رب العالمین فرمایي چې ته دوی سره نرمی کوه عفت کوه غلطۍ ورته معاف کوه دا اوږد تحریک دی چلیږي به. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. فبما كي دا ما چه ده زائد ده دا تاكيد ده پارا اصل ترجمه ده سي بكي فبرحمة من الله ف نو بے سبب د پاره دے فبرحمت من اللہ نو په سبب د رحمت د الله فبما رحمت من اللہ نو په سبب د رحمت د الله لن تلهم تدیت نرم شوے ولو كنت فظا او کت تنخویا غلیظ القلب سنگ دل وے زړه دکلک وے لن فزو من حولک نو دی به تیت شوي وو خواره شوي به وو من حولک ستا د شاوخوا نه یا تا باندې خو دوی نه راغونډېدل ته خو الله د رحمت په وجه باندې نرم کړی نرم شوی دوی ته. فاعف عنهم نو دی نه عفه کوه که څه غلطي ته کیږي نو عفه کوه ورته واستغفر لهم او بخښنه ورته غواړه ته هم غلطي معاف کوه او الله ته هم وایه چې الله د دوی د غلطي وبخښه وشاورهم فی الامر او مشورې ورسره کوه فی الامر په مهمو کارونو کې چې کوم مهم کاری ضروری کاری خپل ملګرو سره مشوره کوه. ګوری پیغمبر ته خو د مشورې دونه اجت نه وي ځکه هغه باندې خو وحی راځي خو بیا هم الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې مکلف کړی و چې ته به په معاملاتو کې انتظامی امورو کې او اجتماعي امورو کې او سیاسي امورو کې او حربي امورو کې ته به مشوره کوې نو نور بادشاہانو حکومتونه خامخا مکلف دي. فاذا عزمت چې کله ته عزم وکړې فتوکل علی الله نو بیا توکل الله باندې وکړه مشوره وشي خبره غوټه شي او بیا عزم وکړې چې بس داسې کوو نو بیا الله باندې توکل کوه. یعنی فاذا قطعت الرای علی شیء بعد الشورا شورا نه پس چې عزم دې جوړ شو نو بیا الله باندې توکل کوه. ان الله بشك الله يحب المتوكلين
محبت کی اللہ دا توکل کولو والا سرا. حضرت عمر دا روایت دے لا خلافت الا مشورہ، خلافت نہ قائمی گی مگر دا خلافت نہ قائمی گی مگر دا مشورے پہ وجہ، کہ مشورہ بانے با خلیفہ درے گی کنز العمال کے دے دا. حضرت عمر نے روایت دے من دعا الہ امارت نفسی و غیری من غیر مشورت من المسلمین فلا یحل لکم اللہ تقتلوه، کسو گوی چی ما بادشاہ کئی او خپل ځان د پاره بیعت غواړي یا د بل چا د پاره بیعت غواړي او د عامو مسلمانانو مشوره پکې شامل نه وي، نو تاسو ته روان نه دي مگر دا چې مړی کوي، ځکه او جنجال جوړي د زړی بیت قتل کوي. حضرت علی نبی علیہ السلام نے پختنہ اکڑا چی او مسئلہ قرآن و حدیث کی نئی و ظاہر سی پا دین کی نئی بیا منگ اغی بارا کے مشورہ کو کسنگ او کو کسنگ چلو کو، نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمیل شاورو فیہ الفقہا والعابدین ولا تمزو فیہ برائی خاصا، فقہا و سرا علماء و سرا پوہان و سرا پاک مشورہ و قید دیو سڑی رائے پسی مزے، خوچ اغف مشران عابدینی الفقہا العابدین پوہان عابد، فقہان مطلب دلتا خامخا دینی علماء نہیں دی، دینی معاملاتو کہ با دینی علماء سر مشورہ کیے گی، دا طب مسئلہ کہ با دا طب علماء سر مشورہ کیے گی، دا انجینئرنگ مسئلہ کہ با دا انجینئرنگ علماء سر مشورہ کیے گی، او دا محیط زیست مسئلہ کہ با خپل ماہرین سر مشورہ کیے گی، علماء نا آغا خلق دی چھ معاملہ فاہم خپل معاملہ کی پوئی گی، نو بادشاہ با آغی سر مشورہ کی ہر چا سر دا خپل تخصص پا دائرہ کے با اس دینی مسئلہ نو بیا عام خلق نہ پوئی گی، نو بیا بادشاہ عالمان غواڑی چھو سنگو کو فنی مسئلہ نو آگے بانے اہل فن پوئی گی، اس کا ڈاکٹر نہ دبن پختنا کہیں نو آگے بن جوڑا لو من سے پوئی، کا عالم نہ دبن پختنا کہیں نو آگے نہ پوئی گی کنا آگے بان طول علمو نو ایسو کا حاصل ہوئے نشی دار سڑی بھائی و فنی نو اما گا پن کے دو ٹھول نہ چھو پوئی خلگی و خیار خلگی و عابدین قید پکے کے خود چھ دیندار دیکھ چې بيدینه خل به بیا رشوت اخلي او کمیشن به اخلي او غلط مشورې به ورکوي. وشاورهم فی الامر بان علماء ولیکلی و شورا من قواعد الشریعه، شورا شده شورا د شریعت د قواعد نه ده، و عزائم الاحکام او د کلک و احکام نسخ شوی نه شورا باندې به عمل کی. کم بادشاہ چې د اهل علم سره اهل فن سره متخصصون سره مشوره نه کوي او پخپلا کل کلا خانی مسلمانان بیت هغه د بادشاہی نه وشړي. علماء لیکلی من لا یستشیر اهل العلم والدین فعزله واجب هذا ما لا خلاف فی، چې کوم متخصصون سره علماء سره پوهانو سره په خپل خپل بخش کې مشوره نه کوي همدې سي دیکتاتوري کوي، نو د مسلمانانو باندې دغه عزل واجب دی. چوته ځکه کا د تا دابا وطن خو نه دی، لکه دا زمونږ بچیان دا درې سوه جریب ځمکه کرزی چا پسې ولیکل او دا سل جریب اشرف غنی چا پسې ولیکل او دا دونه جریب وا دا تا دا با دا د نیکه دی دا د چا دا دا خو د قوم ده کنه، نو چې مشوره نه کوي نو د بچای نه بشړې او عزل واجب دی. ابن خویز منداد ویلی دی واجب علی الولاة مشاورة العلماء، واجب دی په بچیانو باندې حاکمانو چې عالمانو سره مشوره وکړي فيما لا يعلمون پاغه شی باندې چې نه پوي و فی ما اشکل علیهم من امور الدین او هغه شیان چې دینی شیان یو دی پنه پوی و وجوه الجیش فی ما يتعلق بالحرب او که جنگ سره تړلې خبرې نو فوزی جنرالانو سره به مشوره وکي، وجوه الجیش د لخکر مشرانو سره به مشوره وکي، و وجوه الناس فی ما يتعلق بالمصالح او د قوم ملکانو خانانو سره به مشوره وکي هغه شی کې چې د قوم عمومي مصلحت سره تعلق سرک جوړول دي ډیم جوړول دي، نو ملکان خانان مشران سپینګیری اجان برو وړي کنه غي ته بوچ خا تاسو د دې قوم مشرانی وسنګ وک مصالح عامه او کې با د قوم نمائندگانو سره پارلمان سره سنا سره ولایتي شوراګانو سره او د قوم نور عمومي عمایدین او سرداران سره مشوره کوي، دینی معاملاتو کې با عالمانو سره کوي، حربي معاملاتو کې با جنرالانو سره او د حرب ماهرین سره کوي، هم د څه زمخ کې دا په بادشاہ باندې واجب دی. دکتاتوری په اسلام کې نشته، چو سړی به ناستې اچار شی وایي نور خل به وایي چې بس کاکا تا صحیح ویلې، نو دا شی په دین کې نشته. الله پیغمبر د مشورې پابند کړو چې هغه پیغمبر او الله طرف نه وحی راتله او دا هغه څه خود غرضیم نه وه، کرایه شخصي هم ورکړی وی نو څه خود غرضي به پکې نه وه. ینصرکم الله که الله ستاسو مرسته وکړي فلا غالب لکم نو نشته دی غالب پتا سو باندې ایسوک، لکه بدر کې درته وکړه
وان يخذلكم او كالله تاسو بمرستي بريدي فمن ذا الذي نسوك دي اغا ينصركم چه مرست بموكي من بعده پس ده نمرست كولو ده اللانا من بعد خزلانه من بعد خزلانه پس ده غينة چه الله خزلانو كتا سمرسته ونکلانو سوك ببعوكي وعلى الله فليتوكل المؤمنون نو پا الله بانه ده توكلو كي مؤمنان خا ده خلقو چه مرکز پريخه و ده جنگ چه خلاشو بيا نبي عليه السلام ديو وقتل چه ولی مرکز پريخو ده جبل الروماتم ولی پريخو ده راغ لئي کتا شوي نونو مشکلم پيخ که نو چا یو بانه کولا چا بل بانه کولا چا بل بانه کولا حدیث کې راغلی نبی علیه السلام وینا نه تاسو مونږ باندې دا ګمانو چې دی به غنیمت ټول کیو مونږ ته بیران کی دا ګمانو مو اصل ګمانم داو نو دا آیاتونه نازل شو چې یا لکه پیغمبر باره کې دا شک کوي وما کان علی نبی ندی شایان شان دی او پیغمبر ان یغلا چې خیانت وکي غلول خیانت ته وایي د غنیمت په مال کې نور امانتي مالونو کې ومن یغلل څوک چې خیانت وکي یأت دی به راځي بما غله خپل خیانت سره یوم القیامت د قیامت په ورځ یو حدیث کې راغلی چا چې پسه پټ کړی به پشای قیامت او چغې به وایي رمواړې چا سیرلی پټ کړی به پشای چوخ پټ کړی هغه به پشای خپل خیانت سره به راځي ثم توفى كل نفس بیا به پوره پوره ورکول کیږي ار نفس ته ما کسبت یعنی جزا ما کسبت داغه د عملونو جزا و هم لا یظلمون او هغوی باندې بچې دی ذره بر ظلم نه کیږي اوس د رسول الله مقام ورته ښیي چې دا دې پسې راغلی دی چې ظلم به کوي چا ته به ورکوي چا ته به نه ورکوي افمن اتبع رضوان الله آیا نو هغه کس چې رواني پیروي کوي رواني د الله رضا مندی پسې کمم با اب سخت من الله ولی دا اغا خلقو غندی چی دا اللہ پا غضب گرفتار شوئی و ما اواه جهنم او زی جهنمی و بئس المسویر او اغا ناکار زی دا و پسی دے یعنی لان دے چی کم خلقو اکی خو ابو بکر و اکی خو عمر و اکی خو عثمان و اکی خو رسول اللہ و علی و دا خودس خلق دی چی دا اللہ رضا مندی پس روان دی نو دا اغا خلقو غنی کار بکی چې کوم د خدای په قار اخته شوي او په غلطه روان شوي یعنی داسې خلکو باندې خو اعتماد پکار دی. بیا الله فرمایي هم درجات یعنی هم اولو درجات متفاوته دا دواړه ډلې خلک د متفاوتو درجاتو والا خلک دي دا درجو کې فرق دی عند الله په نزد الله والله الله بصیر بما یعملون لیدونکی دی دا هغه څه چې تاسو یې کوئ. اوس الله د رسول الله مقام بیانوي لقد من الله علی المؤمنین یقینا الله احسان کړی دی په مؤمنانو اذ بعث فیهم رسولا کله چې ولېږه په دې کې پیغمبر من انفسهم د دې د نفسونو نه یعنی انسان دی بشر دی یتلو علیهم آیاته لولي په دې باندې د الله آیاتونه ویزکیهم او دی پاکی نو خپله به څنګه غلط کارو کې او خلق پاکی ویعلمهم الکتاب والحکمه او تعلیم ورکی خلقو ته د کتاب او حکمت و ان کانوا من قبل لفی ضلال مبین او یقینا خلق او دنه مخکی فی ضلال مبین په سرګند گمراهی کې و ان دا په معنا د انه ده و انه دته ان مخفف من المثقل و یعنی ده خو ان اسنه چې ته مانځه کې انه وې خو معنا د انه ورکی شان د خبره ده قصه ده ده چې یقینا دی و د دې پیغمبر د راتلو نه مخکې په دلال مبین کې واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پیمان فلم مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه‌ساز برنامه های اجتماعی